تقول لي بريا عليا بهر جاد استر بقول لي بريا عليا آغا نور بيجي بحد ده غريب شملو او تجربو لكلي خانا تا نزير دستر بطوري بريالية السلام علیکم جی اول خو زډیر زیات مشکور یم د ټولو کسانو چې کوم دلته راغلي سمګ استقبال لا او بل خبر ادا چې د خوشحالي د مقام بدی وجما د ټول خلک راغلي چې رشتہ داران دی او کسوک نور خپل کوملګری دی ټول خلک چې کوم راغلي صرف دی وی چې الحمدلله سنټرل سپیریئر چې کوم سروسز دی سی ایس ایس ایگزامینیشن چې پاکستان کې ټول ټفست ایگزام چې کوم کنسیډر کیږي پای کې الحمدلله ما په پورا پاکستان کې چې کوم دی ټول ټاپ ګروپ کې سم الوکیشن شوی دی فارن سروسز اف پاکستان کې زبر چې کوم دی پاکستان پر ډیفرنٹ ډیپلوماټک لیول باندې پر انټرنیشنل لیول باندې چې کوم دی فورمز باندې پاکستان ریپرزینٹ کوم د دې نمائندګي وکوم ان شاء الله تعالی او د خلکو چې کوم دې خدمت وکاو د خیره سره نو دی وجه چې کوم دا ټول لاغلی بل خبره دا ده چې د سو پوری دا خبره شي دا کامیابینو کامیابی اصل کې بدی کې صرف او صرف یو فیکٹر پکې نه انوالو چې سړی وي چې دا ما صرف محنت کړی چې دا کامیابی ماته ملاو شوله بدی کې د پلار دواګانی بدی کې د رشتہ داران دواګانی بدی کې د ملګرو دواګانی بدی کې د مور او پلار محنت بدی کې د ټیچرانو بدی کې هر هر شي چې کوم دې شامل نه نو زه د هر هغه کس چې کوم دې مشکور یم کوم چې بدی پوره جرنی کې چې کوم دې بدی پوره سفر کې چې کوم دې زما سره پاتې شوی دی او بس دغه پوره دغه دی او بل پیغام چې کوم دینو زما د خلکو د پاره دادې چې د یوت د پاره دا پیغام نه چې ځان د سی په پروډکټیو اکټیویټیز کې چې کوم دې انوالو کې چې سبا تاسو باندې سوب در باندې فخر کولای شي کاغه په ایجوکیشنل لیول لې کاغه په سپورټس په لیول باندې کا په هر یو لیول باندې دې سبا کلی تراشي نو کم اس کم کلی والا دا ویل شي چې او دا سړی چې کوم دې زمونږ د کلی سره چې کوم دې تعلق ساتي او زمونږ د کلی لپاره چې کوم دې یو فخر وایست نو دا زما د ټول خلکو د پاره پیغام دې ډیر مننه چې تاسو مونږ ډیر زات مشکور یم چې تاسو راغلي زمونږ دومره انټرویو نه کړل مهرباني چې قدر مونږ کوم دا زمونږ اظهار الله دې لکه کامیاب شو په دې دغه کې او دغه الله ټول وطن دپاره پاکستان دپاره بس فخر او دغه وګرځي چې د وطن خدمت وکړي او د خلکو د خپل علاقې خدمت هم وکړي او د زمونږ خوشحالي هم دغه خوشحالي ده چې دی بس په دې کې د وطن خدمت وکړو مونږ د وطن دپاره به دا نوی محنت کړی دی پاره هم نه دی کړی چې یاره مونږ د دې سمیلاو شي مونږ هم دې پاره کړی دی انشاءالله تعالی دی به کوي د وطن خدمت
او وطن خو زمونږ مور ده، وطن خدای چې وطن باندې مونږ خپل ځان قربانو، او د دې ټول خلکو شکر گزار یم، د دې استادانو خصوصي د دې مرګرو د چې کوم د دې رضا الله صاحب د دېونه سبق د دغه نه باران سکول نه ویلی دی، بیا د کرنل شیرخان کریډ کالج شو نمبر یونیورسٹی شوه، او بیا دا کوم ملګري چې ورسره راغلي ټول په یو ځای دوی پاتې شوي دي. زه د دې ټول شکر ادا کوم، او الله دې بس د دېوله عزت ورکړي. بیا دین علاوه دا باقی کم ملګری چې راغلی، کم یاران دوستان دی، یا زما رور ملګری کم دی، کم مشران مونږ راغلی، رشتہ دار دی، ټول شکریا ادا کوم. دوی مدد چې زمونږ دا رور کم کامیاب شوی دی، په سی اس اس کې 88 پوزیشن دی، او فارن سروسز پاکستان کې د سلیکشن شوی دی، الوکیشن شوی دی، او باقی باندې مونږ ډیر زیات خوشاله، مونږ نه بلکې دا پوره علاقه به خوشاله ده. دا د ادینزی د پاره د فخر خبره ده، بلکې د پوره دیر د پاره ملاکن ډیویژن د پاره د فخر خبره ده چې دغه سکسان مخې ته راشي، د ملک او قوم او د خپل خلکو خدمت وکړي. دا زه ستاسو د ټولو راغلو مرګرو د اظهار د مرګرو د دې زمونږ د ریلیټیو چې څومره دي په مونږ سره خوشحالي کیږي، د ټولو شکریا ادا کوم. او مونږ دا په کار دي چې مونږ خپل را روانو ماشومانو ته، هر یو ته مونږ یو دغه ورکو چې یاره هغوی ته مونږ یو پازیټیو لاین ورکو چې تاسو پازیټیو سوچ کې لاړ شئ. لکه کنه انسان هغه دی چې هغه بل ته لار وښي. یو انسان وایي، د انسان وایي بنده د بنده رحمان دی. نو زه په دې خبره باندې مخکې دا خبره ادا کول نه غواړم، خو زه د هر یو پښتون او د کیفیکې د هر یو ماشوم نه هم دا توقع کوم چې هغه خپلو مشرانو له خپلو خلکو له دا نمبر یو خوشحالي ورکړي. لکه دا به ډېره د فخر خبره وي. لکه او دا اظهار چې کوم دی، دا ستاسو د ټولې صوبې د ټول کیفیکې د دیر، دا ستاسو یو بچی دی، یو ورور هم دی، یو مطلب دا دی که نه، تاسو به ټول د سره خپل هغه فاز